جرګې مشرانو کدغه سي دا بدمعشان زمونږ د عزتونو سره لوبي کول شروع کی نو بیا خو به زمونږ عزتونه د دوی په خپو کې پراته وي. دا خو ښه شوه چې دی په وخت راغې، اوس زما عزت یې بچ کړو، ګنې زه خو به چاته د مخ ودو قابله نه هم پاتې شوي. موږ ټول ډېر خوشحاله شو چې د دې جینۍ عزت بچ شو. موږ د عرفان په مړانه باندې فخر کوو چې مجرمې جرګې ته پیش کړو. سردار، د کلي عزت زما عزت دی او زه خپل سر د عزت دپاره په دو باندې لګول خپل ایمان ګڼم. ستا د بادرۍ ثبوت زمونږ د سترګو وړاندې دی عرفانه. پاتې شوه قدیر خان ته د سزا ورکولو خبره، نو هغه د سزا نه نشي بچ کېدی. دا خو مثال د لیونی سپي دی او سپی چې لیونی شي د هغه وجل پکار. د جرګې د دستور په مطابق قدیر خان به دا کلی پرېږدي، او که چېرې ده د جرګې خلاف ورزي وکړه او چا ولیدو نو د خپل مرګ به په خپله ذمه دار وي. جرګې مشرانو ستاسو فیصله په سر سترګو، خو کوم خطاب چې تاسو ما ته د لیونی سپي راکړو ډېره مهرباني. ای خطاب خو زما حوصله نور هم اوچته کړه، او اوس به زه د لیونی سپي په شان که خپل وي او که پردی په دواړو به چک لګوم. چک راجه بچې، دا جینۍ په حفاظت د دې کور ته ورسوه. راځه چې دې ورسوم. ستانه دا
شم نازول نازنینه ستا خایست ستا وقتون ستا دوران راش راش را لراک لغیق دمینه تا زمان خست زبانی ستا نکربان چد دوارا مخخ کل کلم دیدنونا دی بادونا د بهار دی زد ام دخ پل دانا سر گل کلم نصبر اگا مزستان خمی بینی تمی زلی تمی جوندی تمی زان راشا راشا را لراک لغیق دمینی تازم آخست زونستان قربان ترگی پتا باندی خوگی گی دامی وارا چی امتا بخ پل امز داواد دا زما گورا چی سکی گی نو دغروزی دزوان ایخ کل رنگی نی نتیری گی پا مادا سی پیشان راشا راشا را لراک لغیق دمی نی دا زما خست زونستان قربان دوسن بلا واخل مشیرینی چه نشت دسانی پا دی جهان راشا راشا را لراک لغیق دمینی تا دماغ خست زونستان قربان پانی باران لکه ده غماز زمون ده بدن ده غیا جامعه کزینه کی او اپ پامن زمون بانی تومتو نلگی ده دینا مخی چه ده باران بانی تومتو لگی ده بتاسا
واده وکم اشتیا آو جاڑے والے جس بوسو آغا خواسی موسو جاڑا مزدکا چی دلو خوند پارا منگا خپل دین اوی من دوڑ پتاو لگول پتاو لگول ما خپل سر ہم پسوری کو او ددین تکازے بہن چورشی رب خپل موستا کو باستو چلون کے شیم چلون کے کلی ملک رہا تو کلی ونی سپی خطاب عمرہ کرے دے اور سپی چلے ونی شی تو بیاغا پکور بھی اوک پسارا انسان دا پارا دیر موزر بھی خدا دے سرا سرا لالا دمنگ دا دشمن جرنے نور ہم خوریش بھی دشمنان چے سمرہ زیادتی گی قدیر خانہ و دمرا دے جرمنو پا دنیا کے دے سڑی تجربہ سیوا کی گی رضا خوبالا رازی کہ دے یویخ پیلاندے میں دے سر بلند خان خاندان وی و دے بلیخ پیلاندے میں دے عرفان کورنے کورنے تویم جی نوٹے ہو ماں باندے نظر کواو ماں سر چلوال مکوا مینا برابر کوا ٹینگ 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 اکواشا مڑا تا لوگ پڑے دی جنو کون شرمو کا جی پا مینا کی شرمی گی نو پا وچا بخوئی گی اینا لکا ایشا بڑا خودے دی چرت زان لگر کا ترسو پوری تا دا کلی جی رکھے نہیں چیڑ لی نستا دا خارخ نے ختمی گی یہ لکا تبا دا انسان بچے کل جوڑے گی کل جوڑے گی با اے ماں تا خود دے زانہ بزرگ جمیل جوڑ کرے دے ماں تا خود تا ہم پا دی اسن بانو باندے گرم گندے خکارے اے وکوفا تا تا سپتا دا جزر دی جنے سلام دردی والے کوم ماشمان لو بکی روزانہ مالا منگی ماتی آتا تاڑو آرام نرازی مالا خون را کئی چتانا لو پٹا را کاغم او منگی دی مات شی تا لو بی خلق ہو سر کئی چی پردی بی تو خستا خپلے ما نمانم تاج دے او تاج دا چام تاج ندے دہا غوصن پرستیم چی دا خپلو مٹو پتا کپا دے دا حسن پا خزانہ باندھ راج کول غواڑا ناسکے شرم کا چنکے گوری ٹھیک دا اس دے پر ایک دم دش پی دولس بجے با دستا انتظار کو ٹھیک دا سے برا شما موسیس ما یو جنی پردیالکتا دشپی دولس بجی دا ملاقات ٹیم ورکی تا داغی پزڑکی زان دا پارا مینہ نشی پیدا کولے او عرفان پا ماگرانا ابس یاری مکواو حسی خواری مکوا شپڑا زما په خبره نه پوهېږي او نه به کله پوه شي نه زه د مسلمانو سره مینه کوم او نه د هغې عشق یم خو هغه به زه د بربادۍ د لارې نه ضرور بچ کوم په کومه لاره چې هغه روانه لورې
تا دلور ولی حق ادا کو تا زما ډیر خدمت وکړو اولا چې د مور او پلار سوره خدمت مو کی نا غکم بی موری څه د خدای نه د خپل ژوند سوال نه کوم لورې زما خدای ته سوال دی چې اوس ما له مرګ راولي چې ته د دې عذاب خلاص شې لورې داسې مه وایه مورې ته اوده شه آرام وکړه اوده به شم چې تا ټوخی سر خوړلی مې خوب ته خو پرېږدي که نه ته فکر مه کوه مورې زه تا له دارو درکوم ته په هسپیل کې خول ټیک ټاک شي ما له مور دارو څکه ما تو د شمت کې لوري ته دې اجر دتا ته خدای درکی خدای درکی لوري خدای دې خوشاله کا غړای درته سوای کنا وخت دراتو معافي غواړم تاجا مولا مې د نشې دارو ورکړو مستح و درغلم و تاسو ورنیم چې تا ګل مينه په ځکه ساتم دا هغه خبيسته ماشين چې په لګلې ساتو باندې تا ورکو تخته ده پارا تم ما مړه کتا جا او ما نه خپکی گما تم مرخو قبلول شما استا خبگا نشم قبلولی مینه کړی دا او نه زه ستا شک یم
ستا پستر گو باندے دے شیطان دا منی پٹے پرتا دا چکل ستا ستر گو گڑی گی بیا بزستانا تا پوس کو ما چی خد شوی آو بچ شوی آو کزا پا حقا باندیم زما دا منی دا خوشبو با دا یورت زما دا اخبو تا ضرور روی ضرور Thank you.
تسدي تاجا سوق براشي سوق براشي بيتا جدا تلقور مركب تاجا ما تنسى سرق سبادل غندي اختاري ما ينخو تيو بالفدي دنباني مريقي خنس تاسترگي تخبل حوستن دا زما پا وجود باني ما تول غواري دا سنوی خبر ندا حسن بانو کم کار بچم دوا دن بس کو کم وقت کیوشی ست اندر برا پروزی چرد ایک کابو کتا جا اسن چی پا دی حرکت بولو سپا جواندونی پڑشم فکر والی کے تو زمائے آؤ زبتا سرا وادکوں سو کتا دلتا سکینا ها اوز ده سوک شم آغا وقت وستا ما شکو چی ده خپلا وستا نده زما پزوانه ما تولا تو خود تا نپی جنم ما خود تا پجون که پڑو بیدلو لی ده تبا ما سو پی جنه ولی چی پا کم واتو بانده تا زما عزت دار دار کرو نن پا آغا واتو بانده تدی جنے دے عزت جنازہ اخکل غوارے خدای خبر جدہ سمرہ تور سرو بتا کور نوران کری دا دروغ دی دا دروغ دی دا رشتہ دی ستا دا گناہوں نے ثبوت زما پا خیتا دا ناجیز اولاد ہم ستا دے کدلی دلی ہوئی داراز پخبل زلک پٹو ساتا کینی انجام ستا پوڑان دیگے دیکھ دا تاجا ویلی رفانا تا دوین خوشبو دستا خبو تا راوست ما تا خدا ادا پارا مالا پخبو لخبو کی زیرا کا دا خودیر خوشو جستا دستر گولا دا غفلت پتے لدی شوی او دا بربادے دا حاغ لار نواپا شوی پا کم لارا بالی چی تر آوانوی دا غا ظاہر لباس مانی تیر وقت لما دا غا پزلو کی چی کم پوٹ شیطانو نن مولی دلو آغا زما رشتیا رشتیا را تووا چی تا سر چو شوی آغا زما دیزه تو پولو کوشش کرو ما تا پا دیرا مشکل روانی زان بچ کرو آغا خوبی او فاو خطلو او کس سامران مخوارو لو زبا زبا زان مرکم زبا زان مرکم زبا زان مرکم بس کا سلمانو جاڑا ماں ہر سے چوشو آگا بالکل ہی ہیر کا او اس پر زہ اس پر زبا تاثر آدھو Thank you.
سوچنو مالی ونے کی بے دینی کی بچی وایا سا خبر ادا مورے پرم پجر کی جنے لو ہاں اگے زما خوب نو رکھڑی ہدا کما دا اس گرانا خبر ادا زبا ہم نے لارا شما او دلے بے واڑ ما ہاں تے زما خوش قسمتی دا کہ زمال استاد خاندان نا وی جوڑ شی زما یقین دچی فریدا زما تو سرا ڈیرا خوشحال وی خوشحال پدیم جانیا چی ترور میں وعدہ کی دن کے دے آو خفا پدیم چی اوسن بانوں میں دلاس ہوا تھا حکم کو تھا جیو سب عرفان دس مکے وام تل تورا شم تمام مقصد عرفان سر دشمنی کول ندی جانیا صرف اوسن بانو دا حسن پا خزانہ بانی راج کول غارم راج آو کز چر عرفان سر دا جنگ پول اعلان کوم حسن خزانہ باندے راج ضرور کوم ضرور کوم ماخویل مونگ دوارا با خار تا لار شو آلتا و تازو نرگس سر ملوکم داغی کتو سر بطان طول جنکے ہی ریشی اوز خو یار مونگا خار دارو تلین شو زکا چید ناصر وعدہ دے او زنگ موجودگیم بیر ضروری دا وعدہ پا گولے اولا جانیا زکا چی وعدہ زمانا زناصر دے او زبخ بلسترگی تلاڑے زبد پرے کڑم دا خکولے کخکولی من وندونا
تب بچے نو بچے د پختن ما چپ پختو می چو دیو کو نکلم خوبنا تاب واخلي
پھٹ ٹھیکہ دارانو ستا پلار خود دیو جنے پسر دا کلی نلا شڑے لیو او تو دا تماش پیلے دا پارا ہار تو راغلے او دل تستا دا پلار ملکینا زمان رات چلے گی دل تنا بدتا پا دیکو دیکو باسو بندرا نا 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 چی ناس پیو نکی داوم آغا دے چالا چی نما پلار دلیو نیس پی خطاب ور کڑیو بریک دے چی دے نن خو غاپی غاپی آغس پی چی کسا ڈپی داو لیو نیس پی غاپی نا چک لگئی چک اے نمخ کے دیو والا خانے نا قصاب خانہ جوڑا شی التنا په یا لاشا ورخشا قدیر خانه وخت ګورا او بیا ټنګ وها اوس ټنګ د دوی په لاس کې دی او چې کله زمنګ لاس تراشي نو بیا ور سره ګورو پریشم ستاد از رب خبر زبا کوشش کوم چی دیر زر ستا سنگ تراشم دا خودی پامان دا خودی پامان دا وادن مخ که زبطا پسی دم رکڑی دلیم دم رکڑی دلیم چی نور دی دا مخ پت نشم لی دی دمار تگی زڑا تند خستا دا مخ پا کتو سر ماتو شو فریدی خوستو دایا دا ڈکی سترگی دو غڑوا او گورا چستا دا جون مرگره خستا دا مین قابل دے او کنا چې تا سر د ژوند تېرولو وعدې کړې وې ده ته صفا صفا ووایه چې زه ستا د مینې قابله نه یم داسې کې فریدي داسې فیصله ونه کې چې بیا پې ته ټول عمر دپاره پیمانې تا د خپل تقدیر فیصله وګڼه او په شونډو د صبر مهر ولګوه او داسې چپ شه چې تا ډوسته کړې نه دي اوس ته هر څه هېر کا او دې د خپل ژوند ملګری وګڼه ملګری وګڼه ملګری وګڼه څو شو بری دي څو شو پتا اسم نو اسم هر دې مړې پړم بهش په هم داسې کیږي آو سما گل خوبانے سما گل اندامے زر تر زرا تخپل منی واگ زما پلاس کے راکا حسن چستان ہم دو سن بانو گندے شاملات جوڑ شی اوستا من زما دا پارا لکہ دا تاج و دا عرفان گندے دا دشمنی بنیاد جوڑ شی سما یریگا ما تلا زما دا منی بلو مدوار ندے ملاو شوی او کو ملاو شو نزبا خوش قسمتیم سما مطلب یعنی که بلو مدوار زما په مقابله کې ستا د مینې الیکشن ته ودرېدو نو ته به خوشحاله شې نه زه به خوشحاله نه شم ما ته به ستا د رښتونې مینې پته ولګي چې ته ما سره څومره مینه کوې او که زه او ستا نوی امیدوار ستا د مینې الیکشن ته بکسی کیږو نو ته به چاله ورکې څه اوټ مړی ته خو د اوټ خبرې کې زه خو به په هغه ورځ تا په بکسه کې د خپل بوټ هم واچوم السلام علیکم بابا جانی وعلیکم السلام وعدہ مبارک شلالہ بل
مشر رور ته د واده مبارکي داسې ورکړې لکه چې دا ستا ورور نه نو پردې وي نو له دنیا په واده کې موجود وا او ته نه وي آخر بلې معافي غواړم بابا جانې زما څه ضروري کار پېښ شو ښار ته لاړم ځکه د لالا په خوشحالۍ کې شریک شوم معافي غواړم لالا ما خو ما پکړې سرپزیا زما په واده کې شریک نشې خو خیر دی سار تر ابی پاک رسدل او الته زمونږ اتل ډیر ضروری دی بس جی تاسو یو زدا راغم هر یو کار کې سنا سبانه به ضرور لټه سر کوزیا خو چراشی ضرور پانا مان نه لټوم جی بابی مخ ګورم ډالای ور کوم او بس درغم رضا تر چل دستا موجودگی ډیر ضروری ده بابی بابی اے بابی او خان اللہ کا تو ہم مانا خفائے آخ خبر نہ دا بابی چی پڑھوں بھی ملاقات کے تو مانا خفشی او خیر ما تالا دا خار نہ دا سے ڈالے روڑے دا چی پلی دو بے ستا ٹولی گلے ختمی شی او بیا دا مشر وندار مثال خو مور بھی کنا تم لکا دا مور زما غلطیانی معاف کنا او بابی د ډیرو سوچونو کولو نه پس ځان سره دا فیصله وکړه چې زما په چپ پاتې کېدو دوه خاندانه د رسوایۍ نه بچ کېدی شي څنګه چې ما د دې خپل ځای نه رسه وباسل داسې تم د دې خپل ځای نه هر څه هېر کا هېر کا خو زه هغه جنای ته خپل اروندار نشم ویلی کما چې ته واده نه مخکې خپل د غېږې زینت جوړ شوی وي تما ګناګار غنې ته زمانه زیات مجرم تي ولی چې دوا د پنم تا مال دو کرا کړی وا تا دو کرا کړی وا ته خو دې کور ته ستاده رور د پاره نو تا د پاره راغلی ما په دلته درات نو نه پس ما ته مخزن په بلې جامه کې وخو دو بلې جامه کې وخو دو بابا جانی چې د کمرې ته ورلم بابی په وینو کې لت پت پراته وه زمونږ د چا سره څه دشمني ده چې هغې زما کور ړنګ کړو هر څوک چې وو خو ډېر بېغیرته وو چې د دشمنۍ اورې د یو تور سری په وینو مړ کړو زما شک قدر خان دے قدر خان قدر خان بس بندے پرے دم حوصلہ کا لالا اول دمڑی بندو بس کول پکار دی او پات شو قدر خان تاغ بندو بس بہوشی تاجے ٹھیک کوئی بچے
چه ده کلی ملکی که نفسر با غش ساتی شادیا و شادیا در کوا تادر راوڑا بس برا نوزی و بوم راوڑا داوال او بو حسن نچه ده حسن بانو پغم که ما هی رکی مالم سر جوڑا او سر بنگری چی روڑی او خمکلی چه ترورو محپل خور هی رکڑی دا او بیاستانا بغیر پدید دنیا کی زمان نور دیسو که سبابا استا سامان در طول نمخی واخل ما او پخپلو لا سونو می ما خام دی کورتر رسو ما گوشه کنا او بلا خبر دادا چی شبر تا بووه محمود او زرین پسیلار چی او تا بووه که خالی تیار شوی تی کور تیرا و رسی گوشه کنا دخده پامان دخده پامان داد سوکت تاجیا دمی فیل تول سرور او دمین دک جام دی دمرا بیدر دی سرا ولی موت کو نرکی مزراتا دمی فیل او دا شراب ترحاقی بوری چتر دومی دیر بانده ایزا جنازه نبی بیستی یا تا فکر مکوت دا جا ننش پیدا با دا عرفان خور ستا پختری دا جینه پریده لانتی دخفل سان دشمن مجوری گا تمام دلاری نخواشا انی سر باو که ده سر پروا کهی اقا ده خوری زت نشی بچ کوله واه ده شگو دیوال تا گورا او ده دو بی خیال تا گورا داچا ناسو شو ملک صاحب پوینو کی لط پت دستا دستر گوڑان دے پروتیم او دیر فان خور شازیا او گو تخت ہولا دا حرکت چاو کو ذراتا ہوا یا جدلا سمونو شی ملک صاحب ما تا خوپا دے کی دا تاج لاسخ کاری انہی چی دا کسانو سرا جب تاجو تاج اللہ و انہی لہ راجعون ناصر بچے کلار شاد اخبر کلیزت بچکا کتب ملوم شے نو خیر دے بچے اچھ زمان دے کلید عزت جنازہ انہوں وزی میرا خد بابا جانی زبا غجون دے پرے ردم ما تا پتا دا کیا آغا بے غیرت با چرتا بھی ما تا پتا تو حیران ولی شوی تا تا درون تا گناہون سا دادا کما بچنن تا تا ملاوی گی آفرین دیوستا پا پختو باندی تم لادان تزوان وی چی دیورور بدل تو دخور ناخلی که دستار اور مر هم کم بیام تما پتر لگی دلی اور نشی مر که ده ولی چاگه تما دا بطنا تما خکار سروڑ لی ده او نن بدا غیب پا بدل که دستار دی دسترا یو بی کوم یو بی چد جن کولا لککڑی اچاد گیدڑ پز مرولا کا
چې چلو پړ سه دل خوب پکې وي وروړې ګورا غبنت دم چولا چرت دے میرا گلے اس بران چرت دے اس بران چرت دے اس بران چرت دے لاست میرا گلے اس بران چرت دے لاست میرا گلے اس بران چرت دے سکون راتا ستا اور بل چ خور نکلم ناراضی سکون راتا ستا اور بل چ خور نکلم جوړ درد ته ژوندون جینې د چ د پی غور نکلم جوړ درد ته ژوندون جینې د چ د پی غور نکلم تمره نږدې کېږي به تمره چیت بیرته دې تمره نږدې کېږي به تمره چیت بیرته دې اوس پران چرته دې پران چرت دے لاست میرا غلے اس پران چرت دے لاست میرا غلے اس پران چرت دے سر پکر خکی دیتا دیکھ دی فیدہ دچے سر پکر خکی دیتا بج بشے دمرگ چے خفل پختو پریک دیتا بج بشے دمرگ چے خفل پختو پریک دیتا لار دی دخلاسی نشتا قلب دچا درتا دے لار دی دخلاسی نشتا قلب دچا درتا دے اس بران چرتا دے اس بران چرتا دے خانا تد دی جنے دے عزت سر لو بیو کا او مونگ یاران بدے چر تا بل خوالا شو رازے علکا ایکدم داجی نه پریمی خود او کزی پین اکدم نبیا نبیا بدستا پوی نبانده تا دیوان نرنکما تا سکارو نکی دالا او تا خپل ولی بخاش مشی تا خپل ولی عدیز مکا دشمن بنیاد تا پخپل لاش کے حورو تاجیا اوس اوس دا پتا پا پخپل ولیلا نیم را غلے تا مرگ پس را غلے تا مرگو ہاں تو زما مرگ پس را غلے کتا مشرع خاطر دنوے لالا تا دی خبر کول نمخ کی بما ساتینا فکولو غلبیر غلبیر کڑیوا تش لاس مورچی نے پتا کی تاجیا روپک ستا پلاس کی نا تمام پلاس کرے
اوس خپل مرګ ته تیار شه. خپل مرګ یا شادي خو ولي تنمي ولا بس نكرو زما پنم او په پختو مینه ناصر بچي تا په خپل مینه تو یولو زما د عزت شمل نور مچته کا زما سترګي با د فخر نه نور مچته شوی د شازی سره دا تاج مړ وجود زما په خپو کې لا غرزولې وې. پتیج بندې پاک شو بابا جانې ما ویچې زما د شازی ژوند پټ کړه ولې وخت را سره ډېره غټه دوکه وکړه او زما مرګ یې ونه کړه. بانو په غم کې ولې ما هیره نه کوي تو مالا د خار نه سره جوړه او سره بنګړي ضرور روړي. چار وا نکړه زما د امیدونو دنیا څوک دی زما د ارمانونو قاتل او دا چا زما د زړه په چمن خاوره واړوله. زما نخو زما خور سره بنګۍ او سره جوړه غوښتې وه بیا په دې باندې د ویرې را کفن چا اچولو چا اچولو چا اچولو. وګوره عرفانه ستا د خور عزت بچ کولو دپاره زما په ننګ مهین بچې په خپلو وینو کې رنګ بنګ پروت دی ستا د خور عزت خو بچ کو خو د دې ژوند یې بچ نه کړی شو. ته به کوی چې نن د دوی ترمنځ د هغه مړ وجود هم پروت وی د چا د لاسه چې نن دا کړی د کربلا میدان جوړ شو. ملک صاحب داغ ظالم نوم را ته تو خایا او داغ د بدن نه سر پرې کول زما کار. هغه څوک پردې نه دی عرفانا یو زوی مې ستا د خور د عزت محافظ دی بل زوی مې ستا د خور او زما د زوی قاتل دی. زه د کلي د یو ملک په حیثیت تا ته حکم در کوم عرفانا ستا جې ستا د خور قاتل دی تا هغه ته د مرګ سزا ورکوم. بیا که ستا زوی د ځمکې په اووم
تل کی ہم وی زما دا کار نه شي بچ کې دے دادا دشمن بچوڑے گا وایا تاجے چلتا دے تاج خار تا تلے دے خار خلوے خار دے آقا اصلی پتا رہا تو خایا گنے سے بتا اصلی سے تو آبا دن نرگس پالا خانہ کی تاستا ملاوی گی آقا دن نرگس پالا خانے تا تلے دے Thank you.
خبر نیم ستا د زړه خبر نیم نرګس اوس اوس فون راغلی چې دشمن زما لټون پسې دلته را روان د دې نه مخکې چې ته د خپل زړه خبر په خوله باندې راوړې لږ انتظار نور وکړه ته خو ما ته لږ انتظار وې د زړه سره زه خو به ستا دپاره ټول عمر انتظار وکړم نن د شریف خاندان شریف اولاد د ډمو په دې بازار کې پوینو رنگم نو بیا به خلق په شریفانو اعتبار کول پریږ دی شریف خو زما خاندان دی چې په هغې باندې ټول کلی فخر کوي او پاتې شم دا ما د شرافت دنیا پرېښودې ده او ستا غوندې پلید شوی یم زه هغه پلید بوټی یم په ما بل رنگ نه خیژي خو زه به نن په تا بل رنگ خیچوم مالا گل آباد بنگلہ نمبر 436
مانا تا په ما ډزې ولې تا ما سره څه دښمنې ده دښمن خو ته زما یې چې ستا د لاسه زه د کلي نه ذلیله خوار ووتم کار خو دا وه چې کوم کار تا ما سره وکړو دا کار ما تا سره کړی وې تا سره زما هېڅ دښمنۍ نشته دی بریا تا زما دښمن وشتلی دی او که زما دښمن مړ شو زما تا ژوندی بیا هېڅر پرې نه دم تا اشاره تا طرف ته وي نو هغه زما دښمن دی او دښمن بې مرګه پرېښودل د پښتون شان نه وي پښتونه د خدای نه دا سوال کوه چې هغه خدای مل نه کړي او که چېرې هغه مړ شو نو بیا به رانه تم ژوندی پاتې نه شي او تا ته هم لاسونه چوت کړه او د دښمن د صحت دپاره د خدای نه دعا وغواړه او زړه ته هم لاسونه چوت کړه او دعا وکړه چې خدای ستا دښمن بچ کړي او هغه زه په خپلو لاسونو باندې مړ کړم تا ته وایم خپل ژوند ډېر خوږ دی خدایا دشمن په مرګ کې ماتا خپل مرګ کاری ربا ته زما دشمن بچ کا ما خو هغه وجلی وم خو ته بچ کا ته بچ کا څنګه شو ډاکټر الګ خو معجزانه طریقه سره بچ شو یعنې پنج پرسنټ یې د بچ کېدو امکان نه و جنې نوره بچ شوه خو سترګې یې ړندې شوې چې ته نه ځې نو مه ځه ما خو پرېږده که نه چې زه لاړه شم اخر هغه زما اولاد دی د دې کلي هر هلک زما زوی دی هره جنۍ زما لور ده خو هغه زما اولاد نه زما دښمن دی هغه زما د زړه ټوکړه ده اخر زه مور یم پلار زړه صبرونه شي خو یو مور هېڅ چېرې زړه نه شي صبرولی چې تم د هغه غوندې بې ننګه شوې نو زه لاړه شه یا به واپس درته نه راشي اوس دې خوښه خپله ده یا به هغه خپلې او یا به دا کور ته دا نه شې ویلی چې جګړه د چا وه انسپکټر صاحب ما خو تاسو ته څو ځل دا بیان درکو چې زه هغه کسان نه پېژنم او بیا زما د چا سره څه دښمني ده زه خو اتفاقي لګېدلی یم ستا د دې مړو او تښتېدلو والا کسانو سره هېڅ تعلق نشته دی او جی جګړه دا غوی وه زه خو لاروی وم عجیبه خبره ده څوک هم ګوی ورکول ته تیار نه دی ښه ده ته آرام وکړه مونږ ځو د خدای په امان ستا مړ مې که کنه تا څه خیال چې زه به تا نه د خپل ژوند خیرات وغواړم زه مړی نه وژنمه زه خو د خدای نه دا دوا کوم چې تا خدای جوړ کړي او زه دې په خپلو لاسونو باندې مړ کړم په خپلو لاسونو باندې په دې کې دې فایده ده عرفان خانه چې اوس مې مړ کې که زه چرې جوړ شم کېدی شي چې زه در باندې مخکې شم ته اوس د خدای نه دا سوال کوه چې خدای تا رو جوړ نه کړي چې یو څو ورځې نور هم ژوندی پاتې شي او چې په کومه ورځ ته جوړ شوې نو هغه ورځ به ستا د ژوند اخیرنۍ ورځ مخکې چې دښمن یو ځل بیا په خپلو خپو ودرېږي هغه خپې پې کول په کار دي اول غور د هغه دښمن په کار دی چا چې ما سره د مرګ نه زیاته کړې ده هېرېږي زما هغه بې عزتي کومه چې عرفان
سمه کړې ده. پیریانو ته غزنی څه ښکاري لالا، دغه دواړو کار به په یو ځای تمام کړو. هر کار به په موقع کې ګل نوازا، دا دې نه ده پکا. او بیا دشمن کمزورې ګڼل په دشمنی کې د ټول نه لویه بې وقوفي ده. زه هم د هغه وخت په انتظار یم چې کله به لکه د لیوني سپي په خپلو دشمنانو چکونه لګوم. خپلو اوښکو باندې زما په زړه کې لګېدلی دشمنۍ اور مه مړ کوه. ما ته په داسې سترګو مه ګوره چې زه د دشمن د وینو په ځای ستا د مینې په رنګ کې رنګ شم. دا څه دی عرفانه، زه خو دا غواړم چې د واده په شپه خپل لاسونه د نفوسو په ځای د دشمن په وینو باندې رنګ کړم. سره جوړه تر هغه پورې نه شم اچولی چې مې تاج حسن بانو، تا دې خبرو خو زما حوصله اوچته کړه. زه هم دا غواړم دشمن د اسپتال نه خپل کور ته په خپلو اخپو نه خپل په اخپو باندې قبرستان ته ورسوم. نو بیا لاړ شه چې دشمن دا نه په خپلو اخپو نه ګرځي. ما دا احسان د دې دپاره نه دی کړی چې ته بچ شې. ما خو ته د دې دپاره بچ کړی چې زه به ستا نه سا په خپلو لاسونو کې وباسم او دوزخ ته به دې لېږم. بار بار ما ته مکرا کول دا ستا د ټول نه لویه غلطي ده عرفانه. هسې نه وه، دا غلطي دا مرګ جوړ شي. وتیلیدا دې وخت زما د ټوپک د لاندې سا اخلي او که ما دې ګوت ته لږ هم زور ورکو ته به د دې جهان نه بل جهان ته ورسې. تاجیا ټوپک خو ستا په لاس کې دی، وخت ستا په لاس کې نه دی. اول سره دوی په قبضه کې وي او بیا زما د لاس د لاندې راغلې. اوس زه ستا په قبضه کې په قبضې باندې قبضه او دې ته وایي ګټه به سما وي. او
ಬೇಕಿತ್ತು? ತಾಜ್, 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 ತಾಜ್. ಅದು ಚಿತ್ತರಾಗಲಿ ತಾಜ, ಕಣಿ ಜೊಕೊಬ ತಾಪಸುಮ್ಮ ಶಿವಮ್ಮ ದಾಸಿಮ್ಮ ಸರಾಗ್ಲಮ್ಮ ಅವ್ ಸಮತ ಸರ ಮಾದಕೂಮ ತಾಜ. ಖಾವಂತರ್ಮೆಂದಿ ರಿಷ್ಟೂಲು ಪಮ್ಯಾಕ್ಕೆ ಗಡಶವೇಂ ಗಡಾಹರ್ಸ ಕಡೆದ ಅವಾಜ್ ಮೇ ಹರ್ಸ ಕಡೆ ಕಡೆ ಪಯಂಕಾರ ಕವಲು ತಮಾ ಪದ್ರಕಿಸ್ತಾನ್ ದ ಪಾರನ ಪ್ರಥಮ ಪೇದ ಕೌನ್ ಅರ್ಕವನ್ ತನ್ನ ದಪ್ಪ ಕರ್ದಾಸಿ ಮೀನ ತಮ್ಮ ಚಿತ್ತ ಮಾಲೆ ರಾಕೋಲ್ ಹಾಡಿ ಮಾಹತು ಯೋ ಶರೀಫ್ ಇನ್ಸಾನ್ ಗಣಲಿ ಮತ್ತು ಯೋ ಶೇತಾನೆ ಚಿಪ್ಪತದ ತೋಲಗಿದ ಯಾದ ಶೇತಾನ್ ನದ ಹೋತಮ ಕೋಲ್ ತೋಲು ನಡುವೆ ಬೇವ ಕುಫಿದ ಕಲಾಂ ಬಹಾದಿರ್ ತಮ್ಮ ರೇ ಮುಖ ತಮ್ಮ ರೇ ಮುಖ ತಮ್ಮ ರೇ ಮುಖ ಜಮಾನ್ ಕುರ್ಬಾನ್ ಕೋ ಸಮಾಪಸ್ಲಕ್ಕೆ
د مینې په ځای د نفرت پیدا کولو ذمه داره هم یوه ښځه وه. هغه ښځه د کومې سره چې ما د خپل ځان نه زیاته دلی ونو
صحت کی تولشی او پلک صحت کی ماسا بیا دی ولی تندی تریو کو او رشتیا مور سر دی خبرو کا او کنا ام دا غصو زم کو متاجا سما مور دیر لالچی خزدا اغا وی چی سو پوری تاج مال لس لک روپے نی را کڑی استا تاج سروادن شکی دلی و لس لک روپے سشے دے تا دا پارخ بزن لس کروڑ روپے ورکم او تابت خپل ځان سره کور ته بوزم او کنه رانږدې شه ما تا سره نه ستا د دولت سره مینه کوله اوس په زه په دې دولت د خپل یار سره په خوشحالۍ ژوند تېروم ستا د دولت غلا د خپل محبوب د تورو ستر گزار رازا رازا تم گلے تبہار رازا رازا لیونے اوس پیلنے ام چیتن رازی کرا رازا رازا چرتا ہاں ہیر نکی
بیگما زستائم او تو دمائے سزا تو ٹولی دنیا لولی ورکی جیدوار ختم شی نو بیاسرو مدام غلط پیسہ لے گئی ٹولی جنگی یو شان نوی او بد خو پہر چاکی وی زو زم نرگس او که جوان دے پاتشوں نو تانا بخبلا ناوی جوڑا کم او کمر سم تاسی موبایا تاجا تاسی موبایا تا دو خودے ہی سم نگئی ہی سم نگئی مولا عبادت کسب پاس دلو کی ناستل دہلوا پا ارماننو تل اللہ اللہ کول دمولا من عجبا پا پیتے مینی دل او دہر لم غڑوتا دخر چوکو ہینے دل وے تصوفی عبادت ویردے سوزے دلاو جڑے دل درحمان رحیم دنمنا رب دل او یار دل تصوفی مینا عجبا دزڑ گل مراوے کول بے کنار دریا د حسن پکوزاک باندول نویت زاہد عبادت چڑھ دے سوال منت زار کول
فجن تو دی دنیا کی دفعی دی سودا تو دزاهد می نا عجبا پخپل زان مینی دل دریاس پی جو تکری دل ربا لبر کول نوائی دغنی عبادت مینا زان جانان کی ارکول دمائن استر گشڑنگتا گڑے دل او خند دل بچو تاجیا خونندے بچ کے دل گران دی
تا چار چاپیر ولارز ما داز مری بنن تا غوخی خوری تا غوخی آغا تاج چاچ طول عمر دخپل و مٹ و فتاکت پانده با دنیا راش کھڑے دے من آغا تاج تاسو تخالی لاس ولار دے او دیو جنے دی زد دا پارا تاسو نسوال کئی دختے دا پارا تا جنے بریک دی تاسو تمینت کم تا جنے بریک دی بریک دی تا جنے ما مش میرا درگاڑیم دا دی جنے سرستا سخ پلو لی دا دا خود ارفان چند غلا دا و یو خبر یاد ساتا که پا دی خوگو پستو خبرو بانے دا مرگ ننشی بچ کی دے چستاسو دزلور زما پا مرگ باندی مر کی گی نو ٹک دا ما مر کئی و دختے دا پارا تا جنے پریک دی زتاسو تمینت کوم ادے جنے ڈیر مینے زکا خو فولادو غندک لکا حسلہ دے اکا دی مومو نرمشوا شاہ نوازا تا دیر فان ازت دے تا زمان دا کلی ازت دے تا سر خبر آنکی جسیو زل بیا پٹو پک رو چطولو مجبور شم ای ازت مینا ایچی پا دی جنے دم را خپکے گی نن بمنگ تا پا مخ کی دا دی جنے ازت تار تار اے پروردگارا آپ طول عمر دا شیطان پخوخا تخپل و خواہشات دا پارا تخپل سر پروان کولا انتا دا رضا او دا انسانیت دا خدمت دا پارا زب پخپلو وینو کی رنگ شم نتابا زما خوش قسمتی وی پروردگارا تابا زما خوش قسمتی وی پروردگارا تابا زما خوش قسمتی وی پروردگارا اللہ اکبر Thank you.
بیگم او سن بانو هاغ تاج مر شو کم چې خود غردا بے وفا او بے حیا زه د خپل کلي د عزت محافظ یم نن به ستا د سر نه د حیانو په ټکو ځولو نه نه ستا په سر د حیانو په ټا چولو نه راغلی صبح کی داسی اولاد خپل پلار ورته پسوی ویلو شرمنده وی او دی کتلو دا خپل کنو انجام دا بدو انجام همیشه بد وی اس مزستا مر وجود قبر کی نخوم اور باندی سوزوم اور سمانم چمات دا گناهونو سزا ملو شب بابا جانی او تا هم منم چی ما ټول عمر په ګناهونو کې تیر کړی دی خو نن ما داسې ګناه نه ده کړی چې د هغې سزا دې مرګ وي زه خو تا نه معافي غوښتو له راغلی یم بابا جانی او تاسو ماته د مرګ سزا راکړه بیا هم تا سنا معافی غواړم بچې ملک صاحب ما ته پته ده چې ستاسو په نظر کې تاج مجرم دی او تاج مجرم نه دی نن زما د عزت لپاره خپل ځان قربان کړو تاج بچې تا خپل مرګ سما د عزت شملا دور مچ دکا دور مچ وی خود شملا او چتکا او ما ستا تنا تا خون اولان دکا دی تاوی تلی ونیس پی چک عرفان چنگلی تا د لاسه ما ډېره تبی ولیده خو نن به زه تا هم ژوندی نه پرېږدم قدیریا که تا ته یاد شي نو ما یو ځل تا ته مخکې هم ویلي وو که کله زما دشمن مړ شو هغه ورځ به ستا د ژوند اخیره نه لوست وي ولې چې دا ټول ګند هم تا جوړ کړی دی او هم په تا به ختموم